د ننګرهار په لرې پرتې ولسوالۍ د رینور کې د 324 کیلوواټو په ظرفیت سره د اوبو او سولري برېښنا ګډه پروژه بشپړه او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. چارواکي وایي دا پروژه چې د 2 کالو په موده کې شمول کې چارې بشپړې شوي، په جوړېدو یې 4.4 میلیونه ډالر لګښت راغلی چې د جنوبي کوریا لخوا ورکړل شوی او 2000 کورنۍ به ترې برخمنې شي. دا پروژه د اوبو او د سولر ګډه پروژه ده چې 340 کیلووات برق دلته جوړ شوی او دا 340 کیلووات برق به 2000 کورنۍ مستقیماً د دې څخه مستفید کیږي. د درې نور استوګن د برېښنا په دې پروژه خوښ دي، خو وایي د اقتصادي پیاوړتیا لپاره دی ورته لمدې برېښنا نه په ګټنې کوچنۍ فابریکې هم جوړې او خلکو ته دې کاري زمینه برابره شي. او د کلیو پراختیا وزارت چې دا پروژه تطبیق کړي وایي له پروژې لویه موخه هم درې نور کې د کلیوالي اقتصاد پیاوړتیا ده. دا کلی د علاقه ډیر غریبانان د کار روزګار دلته نشته دی، نو موږ د دولت نه د دې خواهش کوو چې دولت د موږ د پاره هم د دې برق په ذریعه داسې شهره فابریکې سه جوړ کړي چې د کندک او د شمال د غریب خلک ولس دلته څه وکړي، یو نفقه او یو نان یو ډوډۍ پیدا کړي. یوازې دا د کورونو د رڼا کول دپاره نه ده جوړه شوې، دلته موږ واړه تجارتي مسایل لرو چې هغې دپاره برق ورکوو، هغې ته انکشاف ورکوو. د دې برېښنایي سیستم جوړونکي شرکت مسؤلین چې تخنیکي معلومات یې له رسنیو سره شریکول وایي یاد سیستم د ورښت او باران پر وخت هم د 60% برېښنا تولید ظرفیت لري. که بیا هغه سخت جمعمي مثال په ورځ کې هم سولر 60% کار کوي، دلته بیا کانال هم شته، د اوبو کانال دی که تاسو پاس لاړ شئ د اوبو نه هم تولید کېږي. چارواکو ژمنه وکړه چې د شینوارو ولسوالیو په ځینو سیمو کې به د برېښنا دا ډول پروژې جوړې کړي چې هم به یې خلک د برېښنا له ګټې برخمن او هم به ورته کاري فرصتونه برابر شي. ایمل ظاهر، شرق رادیو تلویزیون، درې نور.